د خبرونو سرټکی. سلامونه، وخت مو په خیر. دې خبري ټولګې ته ښه راغلئ. زه صفي الله عمر خیل یم. اوس هم بشپړ خبرونه. د روسیې، ایران، چین او نورو بهرنیو هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو او د پاکستان د دفاع وزیر په ګډه غونډه کې ټینګار کړی چې له اسلامي امارت سره د خبرو اړیکو له ټینګولو پرته بله لار نشته. دغو چارواکو چې په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د سرمشریزې په څنډه کې سره لیدلي، د افغانستان د روان وضعیت له ارزونې وروسته یوه ګډه اعلامیه هم خپره کړې ده. په همدې حال کې اسلامي امارت د افغانستان په اړه د روسیې، چین، ایران او پاکستان د مثبت دریځ هرکلی کړی. د روسیې، ایران او چین بهرنیو چارو وزیرانو او د پاکستان د دفاع وزیر په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د 90مې عمومي غونډې په څنډه کې د افغانستان پر وضعیت خبرې وکړې. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې ویلي چې د غونډې ګډونوالو ټینګار کړی چې له اسلامي امارت سره د خبرو او اړیکو له ټینګولو پرته بله لار نشته. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې دوی د افغانستان په اړه ګډه اعلامیه خپره کړې، خو دا اعلامیه تر اوسه نه ده رسنیزه شوې. ټول اړخونو د افغانستان د مسئلې د حل لپاره خپلې کړنلارې پرتله کړې او ټینګار یې وکړ چې له اوسنیو افغان چارواکو سره د متقابلو او محترمانه خبرو او اړیکو پرته بله لاره چاره نشته. اسلامي امارت د افغانستان په اړه د دغو هیوادونو د مثبت دریز هرکلی کوي او وایي چې اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی. د روسیې، چین، پاکستان او ایران هیوادونو د هغه مثبت دریز تایید او هرکلی کوو چې له اسلامي امارت سره خبرې او سیاسي ډیالوګ یې یوازنۍ حل لاره بللې ده. واقعیت همدا ده چې د هیوادونو ترمنځ خبرې او سیاسي ډیالوګ د مثبتو سیاسي تعاملاتو لپاره لاره جوړوي. موږ پر رغند د خبرو اترو له لارې پر رغند د سیاسي تعاملاتو باور لرو، لکه څنګه چې د سیمې له هیوادونو سره موږ ښې او مثبتې اړیکې لرو. د نړۍ له نورو هیوادونو سره هم د خپلو سیاسي او اقتصادي اړیکو د پراختیا غوښتونکي یو. په همدې حال کې یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې ګاونډیان او د سیمې هیوادونه د خپلو ګټو په خاطر له اسلامي امارت سره په اړیکو کې زیاته لیوالتیا ښیي. کشورهای منطقه و جهان بدون از اینکه تماس داشته باشند با امارت اسلامی افغانستان و تعامل داشته باشند با امارت اسلامی افغانستان دیگر راه وجود ندارد. بنان کشورهایی که شما یاد کردین دیگر راهی ندارند، مجبور هستند که از راه تعامل با امارت اسلامی افغانستان پیش بروند. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو دریو کلونو کې ګڼ شمېر هیوادونو له اسلامي امارت سره د تعامل لاره خپله کړې او د اسلامي امارت ډیپلوماتان یې منلي دي، خو تر اوسه هیڅ هیواد نه ده چمتو شوی چې اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. پاکستان یو ځل بیا په افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت پر جوړولو ټینګار کړی دی. د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلې په څلورمه ورځ د پاکستان لومړي وزیر په اسلامي امارت غږ وکړ چې د یو ټول شموله حکومت پر لور حرکت وکړي، بشري حقونه په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو حقونو ته درناوی وکړي او د ترهګرو ډلو د ځپلو لپاره اغیزمن ګامونه پورته کړي،
خو اسلامی امارات وای د گاونډیانو د مثبت سیاستونو ملاتړ کوي او هیڅ چاته به اجازه ورنکړي چې د افغانستان خاوره د نور پر ضد وکاروي. پاکستان یو ځل بیا په افغانستان کې یو ټول شموله حکومت پر جوړول باندې ټینګار وکړ. د دغه هیواد لومړي وزیر پر اسلامي امارت غږ کړی چې د یو ټول شموله حکومت د جوړولو پر لور د حرکت وکړي. شهباز شریف په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د عمومي غونډې په څلورمه ورځ وویل پاکستان د نړیوالې ټولنې د غوښتنو ملاتړ کوي او اسلام آباد پر افغان چارواکو غږ کوي چې د بشري حقونو په تیره بیا د ښځو حقونو ته درناوی وکړي. پاکستان غواړي چې په افغانستان کې هر څومره زر چې وي باید وضعیت عادي شي. موږ له ملګرو ملتونو څخه د خپلو میلیونونو افغان ورونو او خویندو لپاره د بشري مرستو په برخه کې د 3 میلیارده ډالرو مرستې غوښتنه کړې ده. موږ د ملګرو ملتونو د غوښتنو ملاتړ کوو چې له مخې په کار د افغان چارواکي بشري او د ښځو او نجونو حقونو ته درناوی وکړي. د پاکستان لومړي وزیر په اسلامي امارت باندې غږ کړی چې د ترهګرو ډلو د ځپلو لپاره اغېزمن ګامونه هم پورته کړي. تر ټولو مهمه دا ده چې سرپرست حکومت باید په افغانستان کې د ترهګرو ډلو په ځانګړې توګه هغه ترهګرې ډلې چې د ګاونډیو هیوادونو په ضد له هیواده بهر فعالیت کوي د ځپلو او مهارولو لپاره جدي اقدامات وکړي. په دغو ترهګرو ډلو کې داعش، خراسان، القاعده، ټي ټي پي او نورې ترهګرې ډلې شاملې دي چې له بده مرغه په افغانستان کې لیدل شوي. خو اسلامي امارت وایي هیڅ چاته به اجازه ورنکړي چې د افغانستان خاوره وکاروي او د ګاونډیانو د مثبتو سیاستونو هم ملاتړ کوي. موږ د ګاونډیو هیوادونو د ټولو مثبتو سیاستونو حمایت او هرکلی کوو. افغانستان د هیڅ چا په وړاندې خطر او تهدید نه ده. موږ په افغانستان کې بهرنیو ډلو ته د فعالیت اجازه نه ورکوو او نه څوک پرېږدو چې د افغانستان له خاورې نورو ته تهدید متوجه. نړیوالې ټولنې ویلي چې بشري حقونو ته درناوی او د یو ټولو شموله حکومت رامنځته کول د افغان حکومت د رسمیت پیژندلو شرطونه دي. په نړیوالو او سیمه ایزو غونډو کې هم پر دې مسئلو باندې ټینګار شوی، خو کابل د ټولو شموله حکومت جوړودل او د ښځو د حقونو خوندي کول د افغانستان داخلي مسائل بولي. وایي هیڅ چاته په دې مسائلو کې د لاسوهنې حق نه ورکوي. د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر په اسلامي امارات کې کړه چې د نړیوالو قوانینو سره سم د ښځو او نجونو حقونو ته درناوی وکړي. پینی وانګ د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې ته په خپله وینا کې د افغانستان پرمختګ کې د ښځو پر رول ټینګار وکړ او پر افغان واکمنانو یې غږ وکړ چې ښځو ته د کار کولو اجازه ورکړي. له دې وړاندې اسلامي امارات د ښځو او نجونو د حقونو موضوع خپله داخلي مسله ګڼلې او پر هیوادونو یې غږ کړی دی چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو په 9 عمومي غونډې ته په خپله وینا کې په افغانستان کې د ظرفیتونو پر ضایع کېدو اندېښنه وښوده او ویې ویل چې د افغانستان نیمایي وګړي له خپلو اساسي حقونو بې برخې شوي دي. پینی وانګ د خپلو خبرو په یوه برخه کې پر اسلامي امارت غږ وکړ چې د نړیوالو قوانینو له مخې د ښځو او نجونو حقونو ته درناوی وکړي او هغوی ته د زده کړې او کار اجازه ورکړي. د دې اونۍ په پیل کې استرالیا، جرمني، کاناډا او هالند پر افغانستان غږ وکړ چې د نړیوالو قوانینو سره سم د ښځو او نجونو د حقونو په برخه کې مسؤلیت ومني. طالبانو میرمنې په ټولنه کې ګواښ کړی دی چې له امله یې د ټولنې نیمایي وړتیاوې له منځه تلونکې دي او د ټولنې روح ناکراره کوي. که هر هیواد غواړي چې پرمختګ وکړي باید ټوله وګړي پکې ونډه واخلي. د ښځو د حقونو یو شمیر فعالان هم ټینګار کوي چې نړیواله ټولنه باید نور یوازې د نیوکو پورې محدوده پاتې نشي او باید عمل وکړي او د خپلو ژمنو پر بنسټ باید په افغانستان کې د ښځو له اساسي حقونو څخه د سرغړونو مخه ونیسي. تحصیل از طالبا میخواییم، حق مشروعیت اجتماعی از طالبا میخواییم، هیچ چیز اضافه ای و مالی از انسان از ما توقع نداریم. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت په هیواد کې د ښځو له حقونو څخه سرغړونې رد کړي او ټینګار یې کړی دی چې اسلامي شریعت له مخې د ټولو اتباعو په ځانګړي ډول د ښځو حقونو ته درناوی کوي. اسلامي امارت هم د ښځو او نجونو د حقونو مسأله یوه داخلي مسأله ګڼي او پر هیوادونو یې هغه کړی چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. اطلاعاتو ته د لاسرسي نړیوالې ورځې په مناسبت خبریالان او د رسنیو ملاتړي بنسټونه اطلاعاتو ته د نه لاسرسي له نشتوالي شکایت کوي
او د حکومت له لوري اطلاعاتو ته د لاسرسي د قانون د توشیه غوښتنه کوي. دوی زیاتوي چې د دغه قانون په توشیه کې خنډ او ځنډ خبریالان د معلوماتو ته د لاسرسي له ورکولو پر مهال له ستونزو سره مخامخ کړي دي. خو د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست اطلاعاتو ته د لاسرسي د نړیوالې ورځې په نمانځغونډه کې ویل اسلامي امارت د بیان ازادۍ ته ژمن دی او هڅه کوي چې خبریالانو ته اطلاعاتو ته لاسرسي زمینه برابره کړي. د سپتمبر 28مه اطلاعاتو ته د لاسرسي له نړیوالې ورځې سره برابره ده. په کابل کې د رسنیو او خبریالانو د ملاتړ یو شمېر بنسټونه د دغې ورځې د لمانځنې لپاره راټول شوي دي. په همدې ورځ یو زیات شمېر خبریالان اطلاعاتو ته د لاسرسي د محدودیت په اړه شکایت کوي او د حکومت لخوا اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون د توشیح غوښتنه کوي. د خبریالانو په وینا معلوماتو ته د لاسرسي قانون په توشیح کې ځنډ خبریالان د معلوماتو د ترلاسه کولو پر مهال ستونزو سره مخامخ کوي. د حکومت مسؤلیت دا ده چې خلکو ته اطلاعات موږ ته راکړي چې خبریال ورورسوي. خبریال پر اوږو باندې دروند مسؤلیت داری چې د خلکو غږ تر حکومتي چارواکو راورسوي. په لرو پرتو کلیو بانډو کې حکومت نشي کولی هغلته ولاړ شي، خلک له ستونزو سره مخامخ دي. دا د خبریال او رسنۍ وظیفه ده چې دا تر مسؤلینو راورسوي. مسؤلین مکلف دي چې دا اطلاعات خبریال ته ورکړي تر څو پورې هغه د کلیو او بانډو خلک پر دغه موضوع باندې خبر شي. اطلاعات ته د لاسرسي د قانون مسئله مهمه مسئله ده. خبریال ته هم دغه باید روښانه شي چې زه په کومه برخه کې کار کولی شم. چوکاټ باید ورته معلوم وي. زموږ او تاسو همکاران معلومات ته لاسرسی ونه لري، هغلته هغه فضا خالی پاتې کیږي او هغلته به ګمراه کوونکي معلومات د هغې معلوماتو ځای نیسي چې دا به هم هیڅکله هم د هیچ چا په ګټه ونه اوسیږي. تر څنګ باید کوشش د دې وکړو چې په د معلوماتو د محرمیت او اخلاقي ژورنالیزم په برخه کې هم هغه کوم مسؤلیتونه چې موږ او تاسو لرو هغې ته هم پام وکړو. یو شمېر ښځینه خبریالانې هم وایي چې په یو شمېر ولایتونو کې اطلاعاتو ته د نه لاسرسي تر څنګ په رسنیو کې د ښځو حضور صفر ته نږدې شوی دی. دسترسی به اطلاعات، آگاهی کسب کردن و اطلاع پیدا کردن مستقیما به زندگی فرد و زندگی شهروندان رد میگیره، از این جهت بسیار زیاد مهم است. اما وقتی ما میاییم از دسترسی خانم ها یا زنان خبرنگار میخوایم صحبت کنیم، متاسفانه یک سری چالش های را ما میبینیم که زنان خبرنگار با او مواجه هست و دست و پنجه نرم میکنه. در رسنه و دملاتر و یشمیر بنسوتون و مسئولین وای اطلاعاتو تا دلسرسی محدودیت ده دل عمل کیگی چه معلومات پا ناسمتو گا خلکو تا ورسیگی. منگ پا حیوات که لنه که مرگ ده اطلاعاتو تا دلسرسی قانون لرو، خو که چیر تا ارتیاوی سی قانون که تغییرات رازی نوخه ده سی زر تر زر دا کاروسی او قانون پاس له تغییراتو یا اصلاحاتو بیرته بیا توشی سی او د اجرا وړ وګرځي. ګټه به یې دا وي چې یو قانوني سند به موجود وي او ټولې ادارې افراد او اشخاص ټول به کولی سي په استناد هغه قانون معلومات شریکي. په دې قانون کې یک خلای بزرګی است که باید هر چی بهتر و هر چی زودتر یک خلا تکمیل شوه که مرسم افغانستان قوانینی حقوق رسانه ها آزادی بیان همیشه انشالله حق دسترسی به اطلاعات به مقام رهبری رفته، انشالله که توشیح میشه و امیدوار هستم که اطمینان میدیم که انشالله هیچ کدامش چیزی نباشه که خلای به رسانه ها ایجاد شود. به همدې حال که دیدلات و کلتور وزارت سرپرست وای چې اسلامي امارت د بیان ازادۍ ملاتړ ته ژمن دی او هڅه کوي اطلاعاتو ته د خبریالانو د لاسرسي زمینه برابره کړي. په ټولو ته اطمینان ورکوو. موږ په دې پوهیږو چې د رسنیو مشکلات شته، په ولایاتو کې هم شته، په داخل کې هم و، بیا په مرکز کې څه هغه مالیاتي چارې چې بیا تقریبا د هغوی سره نسبتا څه مراعات ورسره وسو، هغه مخکې چې کومې جریمې پاته وې، هغه کوم چې پر دوی باندې پخواني مالیات پاته و، هغه تقریبا هغه مسایل د دوی حل شوې. اسلامي امارت او د اطلاعاتو ته او د اطلاعاتو او کلتور وزارت ته دغه تشه درکړې ده. د همدې عمله په دې وروستیو کې چې کال یې لهم پوره سوی نه دی، اطلاعاتو ته د لاسرسي ریاست په فعالیت پیل کړی دی. اطلاعاتو ته د لاسرسي ریاست هڅه کوي چې اطلاعاتو په برخه کې کم ستونزې او مشکلات شته هغه له منځه یوسي. یو شمېر کارپوهان وایي اطلاعات د دولت شخصي ملکیت نه دی او حکومت باید د اطلاعاتو د امانت ساتونکي په توګه عمل وکړي.
د ملګرو ملتونو په کلنۍ غونډه کې د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې تر ټولو مهمه موضوع د افغانستان امنیت دی. د هغه په وینا چې هیواد یې په افغانستان کې سترې سیمه ایزې اقتصادي پروژې عملي کوي، هغه ویل چې د ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند ترمنځ د ستراتیژیک پایپ لاین یعنی ټاپي پروژه ده چې دوه اونۍ وړاندې یې د افغانستان په خاوره کې کار پیل شوی. د ملګرو ملتونو په کلنۍ غونډه کې د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې نړۍ باید په افغانستان کې د امنیت د پراختیا لپاره همکاري وکړي تر څو د افغانستان له لارې د سیمه ییزو اقتصادي پروژو چارې چټکې شي. د هغه په وینا دا پروژې به په سیمه کې مهمو اقتصادي پرمختګونو ته زمینه برابره کړي. د ترکمنستان د بهرنیو چارو د وزیر په وینا هیواد یې له افغانستان سره سترې اقتصادي او سیمه ییزې پروژې پیل کړي چې له دې جملې څخه یې د انرژۍ، د نوري فایبر، مخابراتي شبکې، د اورګاډي پټلۍ چې له ترکمنستان څخه افغانستان او بیا د ګاونډي پاکستان په مسیر حرکت کوي، نورې هغه پروژې دي چې د ټاپي په تعقیب یې کارونه روان دي. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر زیاته کړې چې له افغانستان سره به د ترکمنستان د اقتصادي پروژو تر څنګ بشردوستانه مرستې هم دوام ولري. غواړم په افغانستان کې د هغو مهمو بنسټیزو پروژو یادونه وکړم چې زموږ د هیواد لخوا د نړیوالو همکارانو په همکارۍ پلي کیږي. یو له هغو څخه د ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند ترمنځ ستراتیژیک پایپ لاین پروژه ده چې دوه اونۍ وړاندې مو د افغانستان په خاوره کې د دغې پروژې د جوړولو کار پیل کړ. د انرژۍ د لیږد او د نوري فایبر مخابراتي لاین په شمول له ترکمنستان څخه افغانستان او پاکستان ته لیږدول کیږي. دغه راز د اورګاډي پټلۍ د جوړولو چارې به هم پیل شي. د هیواد خصوصي سکتور غړي هم د افغانستان په خاوره کې د ټاپي پروژې د عملي چارو پیل د افغانستان په شمول د سیمې د اقتصاد لپاره مهم اقدام بولي. دوی زیاتوي چې د دې پروژو په تکمیل سره به د افغانستان په شمول په سیمه کې د انرژۍ د کمښت د ستونزې د هواري تر څنګ په زرګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. سه پروژې حیاتي و مهمې کې افغانستان داره، این پروژه بالکل در اقتصاد کشور، در کاریابی، در صنعت کشور یک نقش به سزای را داره، در وصل منطقه. حتی این پروژه پروژه هستند که حالت اقتصادی امی منطقه را در این یک تغییر بسیار مثبتی را ایجاد میکنه که یکی هم از این پروژه د اقتصادي چارو کارپوهان هم د ټاپي او دیتا او ورته د نورو اقتصادي سیمه ایزو پروژو د پایل لپاره د ټاپي پایل او تکمیل اړین بولي. دوی وایي چې کچيري حکومتونه وتوانیږي دا پروژه تکمیل کړي نو له دې سره به په سیمه کې د اقتصادي، سیاسي، امنیتي ثبات لپاره زمینه نور هم پراخه شي. دو جانبه تجارت منځته راځي، دلته بیا هم په اتومات ډول سره د ودې سره کار جمع وده دواړه منځته راځي. باوج جدی سیدلته دی اقتصادی هم غیده لدین اورستا د افغانستان استفاده دی او ترانزیتی ملک په حساب دی دلته یو اضافه قیمت او یا هم اضافه اوید د افغانستان لاست راځي چې دا د افغانستان په ملي اوید باندې تاثیر کوي، د افغانستان د اقتصادي وضعیت باندې تاثیر کوي. د خصوصي سکتور غړي وایي چې د ټاپي عملی کېدل به د منځنۍ او جنوبي اسیا ترمنځ د افغان چانس کاسازر په شمول په سیمه کې د ترانزیت تر څنګ نور اقتصادي معادلات هم پراخ کړي. اوس هم اقتصادي خبرونه. په هرات کې د 50 میلیون ډالرو په پانګونې سره د اوسپنې ویلې کولو فابریکې په کار پیل وکړ. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي د صنعت په برخه کې د پانګونې لیوالتیا مخ په ډیریدو ده او د هرې ورځې په تیریدو سره د صنعتي فابریکو شمیر ډیریږي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست زیاته کړه چې شاوخوا 800 صنعتکاران د ځمکې د ویش په تمه دي چې له 100 تر 50 میلیونو ډالرو پانګونه به وکړي. خو د هرات سیمه ییز چارواکي له صنعتکارانو غواړي چې په دغو فابریکو کې له کورنیو متخصصینو کار واخلي. د اوسپنې ویلې کولو دغه فابریکه چې اوس یې کار پیل کړی هر ورځ تر 300 ټنو پورې ګاډر تولیدوي چې شاوخوا 1500 کسان پکې په کار بوخت دي. دغه فابریکې په دوو پړاوونو کې د اوسپنې د تولید کار پیل کړی چې لومړی پړاو یې رسمن پیل شوی او شاوخوا 40 میلیونه ډالره پانګونه پېښ شوې ده. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت سرپرست وایي شاوخوا 800 صنعتکاران په هیواد کې د میلیونونو ډالرو پانګونې لپاره د ځمکو د ویش په تمه دي. فعلا 800 شرکت تنها در مرکز پیش ما جمع شده که برای جای باید زمین بدیم. 800 شرکت، هر کدام این شرکت ها
و فضل و مرحمت خداوند از یک لک دلار گرفته تا 50 میلیون دلار در افغانستان سرمایه گذاری میکنه. اوس و تجارت ته خلکو مخه کړې ده او خلک دغسې یو زمینه ورته مساعده ده چې نور د دې خپل وطن دپاره دغسې فابریکې خلاصې کړي چې پخوا به موږ په سل کې 15 یا 10 کمې درلوده نو نور به در نورو هیوادو هغه واردات موږ ته راکړه او زموږ د خلکو وزاره پر هغه کېدله. د دغې فابریکې د دوهم فاز د جوړولو چارې هم پیل شوې. چارواکي وایي په دې پړاو کې به شاوخوا 1.5 میلیون ډالر ولګول شي چې نږدې 1000 کسان به پکې کار وکړي. امروز فاز اول کې افتتاح شد، ما 20 میلیون دلار به سرمایه گذاری کردیم که الحمدلله برای 500 از هموطنان عزیز ما مستقیم اینجا در کار مشغول هستند، برایشان کار ایجاد شد، مصروفیت هستند. و در از اینکه ما در فاز دوم سنگ تهداب گذاشتیم 30 میلیون دلار ما در سرمایه گذاری کردیم. ده هرات سیمه ایز چرواکی وای چه په هواد که در پنگوانه لپاره زمینه برابر شویده او هر روز نوی فابریکی جوریگی. از تجار و سرمایه گذارانی که اینجا حاضر هستند یا به این وسیله آلات صدای ما را میشنوند، میگویم که از انجینرها و درس خوانده های ما در پوهنتون هرات و هکذا در مدیریت محترم مسلکی و تکنیکی که کدام انستیتوت ها دارد از اینها استفاده کنیم. اینا خوب جوانان دانشمند، خوب علوم نظری خواندن. زمینی مساعد هست که انشاءالله امارت اسلامی افغانستان از تولیدات داخلی حمایت بکنه، همونطور که ما در طول 3 سال گذشته شاهد حمایت های بیدریغانه رهبری امارت اسلامی افغانستان و تمام مسئولین و خصوص وزارت محترم صنعت و تجارت بودیم. د دغه فابریکې د مسئولینو په خبره یوازې له لومړي فاز څخه به دغه فابریکه په ورځ کې تر 300 ټنو پورې اوسپنه او ګډر تولیدوي، چې د دویم پړاو په بشپړېدو سره به تولید د ورځې 1000 ټنو ته ورسیږي. له تورخم څخه هغه سلګونه په سبزیو او میوو بار لارې بیرته د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار ته راستنې شوې چې پاکستان ته د اوښتو اجازه ورنکړل شوه. په دې لاریو کې بار ټولې میوې او سبزۍ خرابې شوې دي. د دغه ولایت کې د میوو او سبزیو کاروباریان وایي د 2.5 ورځو راهیسې د پاکستان لوري ته لاره بنده وه، چې له امله یې سوداګرو ته له 200 میلیون ډالرو زیات زیان اوښتی دی. دوی د حکومت له لوړ پوړو چارواکو غواړي چې د دغې ستونزې د هواري لپاره دې له پاکستاني لوري سره خبرې وکړي. نورحال د محمود نعیمي په دې ریپورټ کې. د ننګرهار سبزی او میوی منډوي ته سلګونه د سبزی او میوو بار لاری چې ورځو په تورخم کې پاکستان ته د اوښتو اجازه نه ورکول کېده جلال آباد ښار ته راستنې شوي دي. په دې لاریو کې بار میوی او سبزی خرابې شوي دي. د میوو کاروباریان وایي اړ شوي چې میوی او سبزی سیند ته وغورځوي. درې څلور ورځې تورخم کې سارو د انګور بېرته راواپس شي دي. دلته په 15 روپۍ په 10 روپۍ په 20 روپۍ جالۍ خرڅېږي. عین یو تجار دا خبره وکړه جالۍ ویسي سیند کې خالی کوي، بېرته راوړي دا جالۍ کارخانه والا ته ورکوي. دلته نیوکې دا دي چې پاکستان تل د سبزۍ او میوو حاصلاتو د رسېدو پر مهال په یوه او بله پلمه د تورخم لار تړي، تر څو یې له امله افغان سوداګرو او بزګرانو ته زیان ورسوي. دوی د حکومت له لوړ پوړو مسؤلینو غواړي چې د دغې ستونزې د دایمي حل لپاره دې هڅې وکړي. پاکستان کله چې زموږ سیزن شروع شي پاکستان دا غول موږ ته جوړوي. دا وګوره دا خلک در په در کار جالی 400 افغانۍ تمام ده. پرون ټیلر مخکته کړی ده په 400 افغانۍ تمام په 50 خرڅ کړی. د سبزۍ او میوو کاروباریان وایي دغه ستونزه له تیرو 2.5 ورځو راهیسې دوام لري او له امله یې سلګونه لارۍ له تورخم راستنې شوي. 1000 لارۍ لا هم په تورخم کې ولاړې دي او سوداګرو ته په دغه موده کې له 200 میلیونو ډالرو زیات زیان وراوښتی دی. یو خوا بل خوا تخلیه کېږي او مجبوره دي خلک، ځکه چې که تاسو د نږدې نه هلته ورشئ د اکثرو موټرونه اوبه روانې دي او هغه خپله کرانه جوړوي او خلک یې غورځي. 200 میلیونو ډالرو نه زیات تاوان په دا 2.5 ورځو کې زموږ خلکو ته رسېدلی دی. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډې خونې هم ویلي چې د روان لمریز کال په اوږدو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د شته دغه ډول ستونزو له امله راکړه ورکړه نږدې 60% راکمه شوې ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت هم د تیر کال په پرتله 3 کال د پاکستان سره 1.5% د صادراتو د کچې د راکمېدو خبره کړې ده. د اسعارو نرخونه
ننګرهار ولایت په بټي کوټ ولسوالۍ کې د 23 لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ د کوزې کلا لوبډلې پاتل ولې پایته ورسېدې. د دغو سیالیو جوړونکي وایي دغه سیالۍ په خپل لګښت جوړې کړې وې چې 14 ورځې دوام درلود. لوبغاړي او ځوانان سپورت ته د ځوانانو د هڅولو او د دغه ډول سیالیو د جوړولو خورا اغیزمن ګام بولي او له مسؤلینو د سپورت د غښتلتیا او د میدانونو د جوړولو غوښتنه کوي. د ننګرهار بټي کوټ ولسوالۍ کې د والیبال 14 ورځنۍ لوبې پای ته ورسېدې. د دغو لوبو جوړونکي وایي دغه سیالۍ یې په خپل لګښت د 22 لوبډلو ترمنځ پیل کړې وې چې د کوزې قلعه لوبډلې پاتلولۍ پای ته ورسېدې. 22 لوبډلې پکې وې. د هغې د جملې نه دوه لوبډلو اوس فاینل ته لار پیدا کړې ده چې یو یې بټي کوټ منتخبه لوبډله ده او بل یې رودات کوزه کلا. دغه دوه لوبډلې دي چې فاینل ته لار پیدا کړې. ځوانان او قومي مخور د دغه ډول لوبو جوړول سپورت ته د ځوانانو د هڅولو لپاره خورا اغیزمن ګام بولي او له مسؤلینو غواړي چې د دغې ولسوالۍ د سپورت برخې ته پام زیات کړي. د ورزش په برخه کې ښه لوبغاړي موږ لرو، د کرکټ مینهوال هم ډېر لرو، د والیبال هم ډېر لرو. زه خپله دا 15 کاله عمر لرم، خو دا ټورنمنټ چېرې کې زه په مخکې چوکۍ کې ناست یم. د ځایي خلکو ورآخوا دلته لوبغاړي هم له مسؤلینو غواړي چې د سپورت برخې د غښتلتیا لپاره دې د پام وړ اقدامات ترسره کړي. ښایسته لوبه وشوه، ډېر زیات سلبین راغلي او ټولو سلبینو ته انشاءالله چې خوند واخیسته او ښه لوبه وه. انشاءالله د ټولو به تنده ماته شوي د لوبې. هیره د نوي چې د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته د دغه ولایت په ولسوالیو کې د والیبال ورآخوا د کرکټ او نورو لوبو سیالیو جوړول تر بل هر وخت زیاتې شوي دي. اوس هم د سبا ورځې د هوا د حالاتو اټک دا خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا ښه وخت. د دې خبرونه ملاتړ کوونکی په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او ستره شبکه